د افیا صدیکي خور فوزيا صدیکي اخر په خوله باندې راغچي کاش مونږه پاکستانيان نه وي زمما خور سره ډېر زیات ظلم شويب د چونکه زمون حكومه يې د ټپوس نه دکړي د افیا صدیکي د خور د فوزيا صدیکي یو ډېر ایموشنل انټرویو د سره شریکوم چې د خپل زړه بډا څخه پکی وستله له د معلومه چې شل کاله پښ د افیا صدیکي خور فوزيا صدیکي او سنټر مشتاق احمد سره او سره د هيومن رائټس یو وکیل هم تللې د تلخپل خور چړاولو د پاره د تلخپل خور د جن نه رهایی د پاره شل کاله پښ د دوړ خويند ملاقات تو شو چونکه د افیا صدیقي د خيالو چې د ما خور براشه او زه بورغړم او زه مو په غب ول سر کې د او ډيره بورته او جاړه مو چې سمرزالمونه په ما شوي د خپل مشر خور لبه ويم خو چونکه دغه رنګونه شو د واړو ملاقات تو شو یو یو سړی د camera کې بلبل سړی د camera کې کومنس کې اوغه ټه شیشه لگے دلې وا چونکه یو بل د واړو ټچ هم نقل صرف خبري دی او شو 2 غونټي تقریبا ملاقات تو شو چې په 3 غنټه کې افیا صدیقي ډیر ژت او جړل خپل خور له چې سمرزالمونه ورسره شي او په جیل کې څه واقعیت ورسره شي او هغه خپل خور له بیان کړه ډیر ټایم نه را به رازيد عافیہ صدیقی د خرد خبري وره ډيري ایموشنل خبري کړې د خپل زړه بړا څه وستلې ده رازيد خبري وره هغه نه پس یو ضروري پیغام هم د نوېډيو مکمل کوو او مکمل کوو سره ضرور شریک کړئ رازيد جي د ويديو طرف له اتنه 7000 څخه زاده دن گذر گئے 20 سال 2003 څخه مارچ 2023 20 سال 20 سال کوئی قتل به کړه تا نه ته عمر غير 14 سال مې ختمه ہوجاتی ہے بتا اپ کو اپنی بیٹی کو یہاں سے اٹھا کے اور اپ بیچ دے

حاملګرو تاسو ته د افیا صدیق د خور د فوزیه صدیق د خبري وريدي د دې د خبرو نشوړ دار یکچکه ش مونږه پاکستانیان نوی نو کې دیشي زم ما خور ډیره مخکي راخلاته شي ځکه چې زم ما د خور اډو چا تاسو کړه نه پاکستان کې سومره حکومت 2003 نه 2023 پور د ما خور پکیت کې 2003 نه 2023 ټایم سپین کې سومنډې حکومتونه بدل شو د پی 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 حکومت پکراغو د نوو شریف پکراغو د عمران خان پکراغو د جی یو ای خو هر حکومت کې ویلاغي خو مطلب ای خو خبره ځکه نه کو شی خو هر حکومت کې سناس کېردار وي نو د ټولو حکومت راغله چا هم زم ما د خور ته پوسټ نه دی کړی او کاش چې موږ پاکستان نه نوې د بل ملک و نو کې دیش زموخه ډې رضایته زره خلاص شي ودا جننه او دمر ظلمونه ورسرنه شي نو ویډیو مقصد مې صرف او صرف داري چې دا ویډیو مخکې ملګرو سره شریکه کړي د مونږ حکومت ته پوسټ کړم نو څنګه د حکومت تاسو معلومه راچې پيوبل بند لګیا دي اېدا پيوبل نوزګاریږي د پيوبل خپي وخي پيوبل راغوردي د خپل کورسې لپاره اې داوام فکر مې کرنا کوي نو مونږ عوام له پکار دې بیا راپاسو او د حق په احتجاجونو کوکه پمدا سي فزیکلی احتجاج نشو کوله په کار دې په سوشل میډیا خو پوسټ کوله شوګا نه او سوشل میډیا خوده د پر اواز چټوله شو کنه او بیا زما هغه غټ سوشل ورکرونه دا هوګیله دا چې هم د دی افیا صدیقي د پر پاکاره پا چې پوسټ کړه وي طائر خان د لیا دوم کبیر افریدی د لیا دوم ډېر غټ غټ سوشل ورکران د په ملیونونو کې د غی فالوورز دي افسر افغان شږي افسر افغان ټپې مې پیډې رضایت شریکې په دی غوند کړي شرکتونه کوي پاکستان وای ریپریزنټ کوم او پختان ریپریزنټ کوم نو افیا صدیقي هم د پاکستان یو لورده تاله پکار چې داغه د پاره هم په خپل پیج او ویډیو او چلے تاله پکار چې داغه د پاره هم په خپل پیج او आवाज شت کی صرف ټپی او شیرونه نه دي صرف ټپی او شیرونه داخل کوجن نه دي هغه هم د پاکستان بچید هغه هم یو خپل چکم داغه جون داغه پجل کی تر کو چون کډیره ټالنتډ الله پکړي رفوې ور کډې وړې وړه قابلیت ډاکټر او چون کړه پاکستان خدماته اونک د امریکې پجل کی خپل ټایم تیر کوجی تاله پکار چې داغه د پاره आवाज شت کی افسر افغان رو لموېم طایر خان بې لموېم ان کبیر افریدی لموی مچره اشوک پمیلیయన్స్ کې فالوورز لري او په هر باندې پہچان دري نو سپیشلی له پکارچي आवाज شت کی او بیا هر کس له پکار دي هر انډیویډوال کس له پکار دي چې کوم اس کوم یو پوسټ د افیا صدیقي حواله سره کوي قسم نه ورزي نو ریلیز افیا صدیقي د کوم اس کومو لیکی او خپل پیج خپل پروفایل باندې دي ضرور شریک کی دا ویډیو کتلو زیاتره مننه ویډیو مخکمر کوو سره شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ و سلام